زمان ولید شاجہان دے اور زمان تعلق شکم دے اگر شاہ صدی سر زنن داوی روان جناب سپیکر زمان کا ملک 1947 کے اندر شوئے دے آغاز میں سنتریت بار کا باغی کی کنفیو کہ 10 سیاستدان قلدے اور 10 سیاستدان قلدے نرم چکم دے 2024 رو رسیدہ بخاریو سیاستدان وچ داخل قلدے دا جنگ بس کافی کی نا کله یو سیاستدان چې کوم په جیت کې وي او کله بل سیاستدان په جیت کې وي نن چې کله زه د ویسټ پارلیمنت ګورم نو په هغې کې د آرټیفیشل انټیلیجنس خبرې کېږي او زما پارلیمنت چې کوم دی نن هم کله فارم 45 خبرې کوي او کله فارم 46 خبرې کوي دا زما د ملک له ولې دا قانون سازي ورنکړه دا زما د ملک له ولې دا انصاف ورنکړی شو چې نن دا انصاف نه میلاږي نو زما غریب ته مسله انصاف میلاږي جناب سپیکر په دې ملک کې د انصاف پکار دی جناب سپیکر د دې ملک کې ریفارمز پکار دي جوډیشل ریفارمز پکار دي چې نن ورته دا ریفارمز کړیو نو تاسو به ولې انصاف میلاو شو او بیا به ټول مسلمان ته انصاف میلاو شو جناب سپیکر چې تا په 74 سال کې دومره قانونسازی وکړه چې تا ته انصاف نه میلاویږي نو زما غریب زوی ته به څنګه انصاف میلاویږي زما غریب لور ته به انصاف میلاویږي جناب سپیکر دې پارلیمنټیرین ته دا عرض دی چې راځئ چې یو ځای شو راځئ چې یو ځای شو دې ملک لپاره قانونسازي وکړو چې هغې کې موږ جوډیشل ریفارمز راولو په هغې کې موږ داسې قسمه ریفارمز راولو چې چا سره زیاتې نه کېږي جناب سپیکر چې سبا سودا چله نه وایي کہ فارم 45 یا فارم 46 کی ماضر زیادی کی گئی جناب سپیکر 10 قسم ریفارمز پکار دی زمان پر ملک کے کہ زمان بچی چکم دے باہر نزی زمان بچی چکم دے با عرب کے 50 ڈگری سیدھا نہ دیکھا نہ کئی پر ملک کی وقت روزگار ملا دے گی جناب سپیکر زمان سیما زمان ملک زمان سرپیل پر 10 قسم کسان پکار دی ماضر عبدالقدیر کسان پکار دی اور عبدالقدیر خان دا ملک دا سیما دا پروڈیوس کولی شي صرف ستا ایجوکیشن بجټ امپروف کول پکار دی نو راځئ پارلیمنټیرین په دې شیزونو یو ځای شو او یو ښه قانونسازي وکړو. تھینک یو ویری مچ.